بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا درته ښه راغلاست وایم د HTML څلورم درس ته. نن به موږ او تاسې د بحث موضوع لیستونه وي په HTML کې. د دې پخوا کې څنګه کولی شو په HTML کې تصویر انزرټ کوم او ترڅنګ یې څنګه HTML کې موږ تاسو د یو بلې صفحې سره لینک جوړ کړو، یعنې لینک څنګه وکاروو. د دې پخوا کې اټریبیوټس باندې غږیږو. نو راځو موږ تاسو سره په HTML کې لیست مختلف ډولونه لري. که زه ورډ پروګرام ته راسم تاسو ته لږ واضح کړم. ګورئ کله چې مثلا موږ تاسې داسې یو څه لیکو په ویب صفحه کې چې هغه ترتیب ته اړتیا ولري، نو موږ تاسې ordered list کاروو. ordered list د مثال په ډول زه لیکم چې here د دې پخوا کې months یا بیا ورسره لیکم چې days او hours، ترڅنګ لیکم چې minutes. بس کفایت کوي، همدومره سی ده. نو که غواړم چې زه دا په لیست کې راولم، همدې دپاره یو ترتیب ته اړتیا ده، ځکه دا له غټ څخه همداسې کوچنی راځي که نه. نو موږ کوم ډول لیست استعمالوو؟ په دې وخت کې موږ ordered list OL ورته وایي په HTML کې. سی ده ټګ یې OL ده. نو زه دا ټول سلیکټ کوم، په دې شکل کولی شم چې یو ordered list کې دغه راولم. او بل موږ سره چې دی هغه unordered list ده. مثلا زه لیکم چې کمپیوټر ماوس او نو ماوس کیبورډ کیمرا د مثال په ډول باندې که نه دغه شیان مو ولیکل. دلته موږ تاسو کوم ترتیب ته اړتیا نه لرو، بس ډایرکټ راځم یو ډیزاین د لیست ورته انتخابوم. مثال په ډول ده دا کوم ډول لیست موږ سره unordered list، یعنې ترتیب ته په دې کې موږ تاسې اړتیا نه لرو. د دې په خوا کې یو بل ډول دی لیست ده، دا کوچنی کوم. راځم که زه ولیکم چې HTML صحیح ده، او د دې HTML تشریح به ما سره څه وي، د دې فل فارم زه لیکم. د مثال په ډول تشریح نه ورکوم، فل فارم یې لیکم چې هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج. صحیح ده. اوس دلته موږ تاسو سره یو د لیست ډول ده، دریم ډول هغه ته وایي ډسکریپشن لیست، تشریحي لیست. په دې کې موږ تاسو سره د نوم او د تشریح ترمنځ یوه اړیکه وي، دغه لیست اړیکه جوړوي. مثال په ډول کله چې زه په ډسکریپشن لیست کې د نوم او د ډسکریپشن ترمنځ اړیکه جوړوم، نو هغه په کوم ډول جوړوم؟ راځو دا ټول یو په یو موږ تاسې چی کوو په ویژوال سټوډیو کوډ کې انشاءالله چې په دې باندې کار کوو. د دې په خوا کې لینک به کاروو او ایمیج. راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته، نوی فایل کریټ کوم، نوم ورکوم چې لیست انټر، لوکیشن ټاکم ورته، لوکیشن ورته ټاکم ډیسکټاپ، او همدلته یې سیو کوم ډاټ ایکسټنشن سره. تاسو اوس بلد یې چې HTML ده ګریډ فایل ایکسکلمیشن مارک انټر. راځم باډي برخې ته. په باډي برخه کې لومړی ورته لیکم چې اول ټایټل اصلاح کوو. ټایټل کې ورته لیکو چې HTML لیست، HTML لیست. صحیح ده. البته دلته راځم، دلته یو H1 اخلم او H1 ته وایم چې څه شی unordered list. بل یو کمنټ ورکوم. کمنټس موږ سره په دې خاطر باندې چې کوډ تشریح کوي، کوډ قابل د فهم ګرځوي. د مثال په ډول باندې ما کوډ وکړ، سبا بل ملګری راغی د کوډ ته کېناست، یا ما دغه کوم ویب ډیزاین چې جوړ کړی دا کوډ مې ورکړ چې کله ستونزه پیدا کېده مشکل نشته، ته هم یو ډیولپر یې په دې کې ایډیټ کولی شي. نو سبا هغه راغی د کوډ ته کېناست، نو دا کوډ ښه په واضح شکل باندې چیک کوي، تشخیص کولی شي، هره برخه یې چیک کولی شي، په هغه باندې دی پوهېږي، معلومات ترلاسه کولی شي. نو کمنټ چې لیکو انګل بریکټ ایکسکلمیشن مارک ماینس به وایي، بیا به ماینس وایي، نو څلور ماینس راځي. په دې کې خپل کمنټ ولیکئ چې this part belong to unordered list. صحیح ده. دغه برخه چې د unordered list پورې تړاو لري. نو په دې شکل تاسو کولی شئ کمنټ ورکړئ په یوې برخې اړوند باندې. دا موږ تاسو ته په براوزر کې نه ښکاري، صحیح ده، خو ډېر زیات کار ترسره کوي. نو راځو دلته انټر کوم، UL اخلم، unordered list اخلم، په دې کې بیا لیست اخلو LI، یعنې لیست څه شی ده؟ ټایپ مو ورته انتخاب کړئ چې unordered list ده. اوس لیست د چې لیست لیکو غیر منظم لیست، مطلب ترتیب ته اړتیا پکې نشته. نو لیکم چې مثلا وخت مو هم ولیکل کمپیوټر او ساري
کمپیوټر also li یو ځل بیا خلو ماوس li بیا خلو او ورته لیکو چې سیکیورټي کیمرا ترڅنګ راځم ورته لیکم چې کیبورډ او دا کفایت کوي بس بیا راځم دلته ورته لیکم چې شی دلته h2 خلمه که نه دویم هیډ زموږ تاسو سره لومړی هیډ چې و هغه unordered list و h2 به واخلو چې ordered list کولی شو دا هم h1 واخلو ځکه دا بېله موضوع ده صحیح ده دا هم د همغه په اندازه مهمه ده راځم ورته لیکم چې تاسو ته ښه ښکاره شي دلته ورته لیکم چې ordered list ساري اوس راځم دلته ورته لیکم چې شی لیست په لیست کې بیا ورته لیکم چې شی د مثال په ډول باندې سیټرډې بل لیست اخلمه سنډې او راځم منډې ته منډې او ترڅنګ یې همدومره کفایت کوي بس خلاص کمنټس هم ورکولی شو دلته راځو ورته وایو چې انګل بریکټ this part belonged or lists اوکې د دې په خوا کې راځم اوس ordered list موږ تاسو دلته ګورئ ordered list لپاره مو چې نه ده اخیستی ویل نه ده اخیستی ordered list لپاره چې OL صحیح ده دا په OL کې بندوو صحیح ده نو راځم دلته دا ما سره چې سو OL ordered list او دا ما سره چې سو unordered list اوس راځم description list ته کله چې دې برخې ته راسم دا ما بند که اوس راځم ورته وایم چې h1 description sorry list او کمنټ ورکوم چې this part is belong to this list صحیح ده اوس راځم DL لرو موږ description list دا ټګ ده او په دې ټګ کې موږ تاسو ډیټیا خلو د هغه څه چې موږ تاسو یې په اړه ډسکرپشن تشریح ورکوو د هغه نوم لیکو ورته لیکو چې د مثال په ډول باندې HTML او بیا راځم په ډي ټي کې مو نوم ولیکه په ډي ټي کې به د هغه تشریح ورکوو هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج په خوا کې راځم یو بل ډي ټي اخلم ورته لیکم چې مثال په ډول CSS او دلته ورته راخلم DD او په دې کې د دې CSS خپله فل فارم لیکم یا تشریح ورکوم کیسکیډینګ سټایل شیټ اوکې بس کفایت کوي همدومره DL مې بند کړ راځم کنټرول S کوم دلته راتلی سئ فایل ته سیو وکئ یا ډایرکټ کنټرول S باندې کیبورډ له طریقې تاسو دغه کار ترسره کولی شئ نو راځو پروګرام ته دا رن کوم وګورئ موږ سره ordered list په دې شکل باندې unordered البته ترتیب ته اړتیا نشته موږ لیکلی ordered list په دې شکل باندې او description list هم موږ تاسو ولیکئ چې دا یې نوم ده او دا یې description ده او د نوم او description ترمنځ چې یو اړیکه جوړه کړله په دې شکل باندې یو منظم شکل باندې هغه تشریح کړ دا موږ تاسو سره د لیست ډولونه په خپل ویب سایټ کې تاسو کولی شئ په خپله خوښه باندې ترتیب کړئ هغه کنټینټ چې تاسو غواړئ په ویب سایټ کې راولئ او هغه د لیست اړوند وي د دې په خوا کې که زه راسم وغواړم چې خپل ویب سایټ کې یو تصویر واچوم د HTML له طریقې یو تصویر انزرټ کړم نو دلته موږ راځو د هغه لپاره یو ټګ لرو ایمیج IMG یعنې ایمیج او ترڅنګ یې موږ تاسې اټریبیوټ ته اړتیا لرو د تصویر اټریبیوټ ته چې تصویر تشریح کړي ګورئ اټریبیوټ د ټګ اضافي معلومات یا ځانګړتیا ده چې د ټګ چلند بڼه یا محتوا کنټرولوي د مثال په ډول باندې که زه دلته راسم اوس دلته ورته لیکم چې سورس ایمیج ټګ مې انزرټ که سورس لیکم تصویر چیرته ده د تصویر هغه منبع کوم ځای ده سورس لیکم انټر کوم دلته د سورس منبع کوم ځای ده همدغه فولډر ده که نه نوم یې چې ده
او اکستنشن به یې وګورئ پراپرټي اکستنشن یې جی پی جي ده او نوم یې ویب ده. صحیح ده. راځم کوډ ته نوم یې ورته لیکم چې ویب او اکستنشن یې جی پی جي ډایرکټ انټر کوم. د دې په خوا کې یو بل څه چې هغه الټ ده دا تصویر مال تشریح تصویر د څه په اړه ده. یعنی کله چې تاسو یو پوسټر جوړوئ یو بینر جوړوئ په بینر کې لیکل هم کوئ ځکه چې بینر خلکو ته معلوم سي چې څوک یې ګوري چې دا بینر یعنی څه د څه په اړه ده ولې جوړ کړی که نه. نو الټ لیکم دلته ورته لیکم چې څه شی یا HTML څه شی لرنینګ ایمیج. صحیح ده. بس دومره او ټاګ باندې خلاص. په دې شکل تاسو کولی شئ یو ایمیج په چی کې واچوئ په خپل ویب صفحه کې انسرټ کړئ. نو راځم که دا سیو کړم راشم براوزر ته راسم او دا ریلوډ کړم. په دې شکل ما سره یو تصویر راسي وګورئ خو ډېر غټ به ښکاري ځکه ما په اټریبیوټ کې یو شی نه دی لیکلی هغه به هم لیکئ تاسو به د هغه ویټ ورته مشخص کوئ. صحیح ده. مثال په ډول دا څو لیکم 500. صحیح ده. که دا زه 500 ولیکم تصویر به ما سره څنګه سي ګورئ تصویر ما سره په دې شکل باندې ښکاره سي. که دا زه زر کړم صحیح ده هغه تاسو بیا وروسته خپله ټولو شیانو باندې پوهېږئ. موږ تاسو سی اس ایس لرو په هغې کې به ډیزاین ورکوو رنګونه به وي او د هغه لوکیشن یا الاین به مشخص کوو نو بیا په اسانۍ سره پوهېږئ. ګورئ اوس تصویر چې سو ما سره صفحه یې ونیوله که نه. په دې شکل تاسو کولی شئ ویب سایټ ته یو تصویر تاسو د ایمیج ټګ او اړوند اټریبیوټو په توګه باندې انسرټ کړئ. د دې په خوا کې راځم د هغه سایز لږ ورته کموم 500 یې کومه بېرته او یا 200 300 کې باید کوي بس اوس وخت دپاره. صحیح ده. وروسته تاسو بیا په خپل زړه باندې څنګه مو خوښ وي هغسې جوړوئ. راځم دلته یوې چاره خلم یو لاین فاصله ایجادوم او بیا لاندې راځم دلته ورته لیکم چې ای غواړم د همدې HTML صفحې له طریقه زه ګوګل اکسس کړم یو لینک وکاروم. یعنی لینک پکې ځای په ځای کړم چې په کلیک سره یې زه بلې صفحې بل ویب سایټ ته چې وکړم مراجعه وکړم هغلته لاړ شم. دې لپاره موږ ای ټګ لرو. ای نه وروسته موږ چې لیکو ایچ ریپ. ګورئ دویم یو سلیکټ کوو ایچ ریپ لیکو. په ایچ ریپ کې بیا موږ تاسو څه شی کوو ورته لیکو چې HTTPS لینک ورکوو. یار یو صفحې چې تاسو غواړئ هغه اکسس کړئ هره برخه چې اکسس کوئ د هغې لینک هغه به چی کوئ پات یا لینک هغه به یې راغلی دلته به یې لیکئ. مثلا www.google.com. صحیح شوه. دا موږ ولیک. صحیح ده. او په دې شکل تاسو کولی شئ چې وکئ همغې صفحې ته تاسو یوسئ. صحیح ده. دلته ورته لیکم څه شی ویزټ ګوګل. بس کفایت کوي همدومره. کنټرول اس کړمه راسمه ریلوډ وکړمه دې برخې ته راسم لاین هم ایجاد شوی ګورئ ویزټ ګوګل. نو که چېرته زه په دې باندې کلیک وکړم ما چېرته وړي ډایرکټ ګوګل ته او ډي خو دا چې کنیکټ نه یم ګورئ انټرنیټ نشته نو ګوګل به کار نه کوي. نو په دې شکل تاسو کولی شئ لینک راوړئ. یو لینک وي ډېر لینکونه وي 20 لینکونه وي. دې په خوا کې رقم تصویرونه یې تاسو راوړلی شئ لیستونه په دې شکل باندې تنظیم کولی شئ. اټریبیوټ مو واضح کړل. ګورئ اټریبیوټ کله چې مثلا ایمیج زه راوړم دا ایمیج خپل اټریبیوټ لري. سورس یې کوم ځای ده د دې په خوا کې د ایمیج نور معلومات چې د ایمیج د څه په اړه ده. صحیح ده که نه. او اندازه یې څومره ده. نو دا یې چې وي دا یې اټریبیوټ وي. هر ټک خپل اټریبیوټ لري. دا به انشاءالله یو په یو په منظم شکل باندې وایو. که زه دلته راسم H1 ته دلته ولیکم چې الاین. صحیح ده. مثال په ډول باندې صحیح ده سنټر کنټرول اس کوم راسم دا ریلوډ کوم ګورئ الاین مې صحیح ده. دا د چې د لیست یو اټریبیوټ ده ما مرکز ته راوست. دغه ورته ویلی چې د انارډرډ لیست د کوم هیډ یا سرلیک چې دا د مرکز ته راسي منځ ته دې راسي. د دې په خوا کې ورته لیکم چې دغه آرډرډ لیست سرلیک دې هم چی ته راسي الاین سنټر ته راسي. ورته لیکم د درېیمې برخې ته هم لیکم چې د ډسکریپشن لیست دپاره چې الاین برخه دې چېرته راسي مرکز ته. صحیح ده. سنټر
کمپیوټر ته دې راشي. کنټرول ایس کوم اوس که راسم ګورئ ما ویب سایټ په شکل باندې چې څه ترتیب صحیح ده که نه، او که تصویر ته ولیکم خیر دا به انشاءالله بیا راتلونکو درسونو کې په ډېرو موضوعاتو باندې وغږېږو. نو زموږ نن درس د همدې لیستونو ایمیج او لینکس په اړه باندې و چې څنګه موږ تاسو کولی سو په ویب صفحه کې راوړو، لینک وکاروو، ایمیج راوړو او د دې په خوا کې لیستونه ترتیب کړو.